الحمد لله بعدا والصلاة والسلام على من لا نبي بعدا سما دسوار عزتمندو مشرانو کشرانو ستاسو دراتلو د دې انتظار د خان صاحب سره د دې ډېری محبت ته اظهار ډېر زیات شکریا د خان صاحب د یو نمائنده په حیثیت ستاسو د دې ډېری مینې دا همیشه دپاره به مونږ مشکور یو وخت ډېر کم دی زما خو خیال و چې ډېر اوږده تقریرونه به وي خو د وخت د کمی د موسم په وجه تقریرونه تاسو ته دا وایم الحمدلله چې ټوله کې پی کې په درېمه پیرا د خان صاحب کم اعتماد کړی دی انشاءالله تعالی د خان صاحب هغه اعتماد ستاسو دا وزیر اعلی علی امین خان صاحب انشاءالله پوره کوي انشاءالله تعالی د کے پی کے هر نمائنده هر ناظم هر ایم پی اے هر ایم این اے هر وزیر هغه به صاحب نه وي انشاءالله د هغې هر یو کس به ستاسو خادمي او تاسو د خدمت لپاره به ولاړ وي انشاءالله خان صاحب په جیل کې دی خان صاحب جنین دی یو نظریې نوم دی خان صاحب صرف ستاسو د ازادۍ لپاره نن په جیل کې دی خان صاحب دا وایي که زر کال یې زه به جیل تېر کړمه خو زما دا خوښه ده چې ملک ازادۍ طرف ته لاړ شي خود مختاری طرف ته لاړ شي رول آف لا لاړ شي ځکه زمونږ یو آواز دی او هغه آواز دا دی یہ ملک بغیر قانون کے نہیں چل سکتا اب ٹائم ہے گلے کاٹنا بند ہو لوگوں کا اٹھانا بند ہو سوشل میڈیا کو زد کو کرنا بند ہو ہمارے سوشل میڈیا پہ بارہا جو ظلم ہو رہا یہ بند ہو آذر مشوانی کے بھائیوں کا اٹھانا ہم جرم نہیں لا قانونیت سمجھتے ہیں کہاں کا ظلم ہے رات کے وقت بچوں کا اٹھانا اب بند ہو قانون کی طرف بڑھنا ہو خان صاحب نے کہا میں اپنی خاطر میرے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہیں وہ میں معاف کرنے کو تیار ہوں پن مول کے ساتھ زیادتی کرنے والوں کے ساتھ صلح نہیں ہو سکتا سپریم کورٹ میں خان صاحب نے کہا جج صاحب میرا خیر ہے لیکن ملک دیوالیہ نہ ہو آپ لوگوں کا لیڈر جیل میں ہے انشاءاللہ تعالی وہ دن دور نہیں جو آپ کے سہارے کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد خان صاحب باہر آئیں گے اب ایک ہی نعرہ آخر میں رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو رہا کرو تھینک یو ویری مچ